ما شاء الله دوستان ملنگی کی بیا پارٹی دا کباب پارٹی موسم خشت دے ماشاءاللہ بہار دے خشت یخت کنا یخت ارے یخت دنا بھائی کباب پارٹی دا بولے دا سبحان طاہر بھائی واجب بل خدمت کی دیو ما شاء الله. هاي كنا ما نيجي ماسكي كي هذا يا سيدنا نو تمبريتشر نيجي. ماري
دا خو به دغه چي کنه انا ملمانو نه سيار او کنه ملمانو نه راشي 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 ملمانو لگی مدد خیال جو کباب تے اوکھڑو وعلیکم السلام بلال گواز دے